Assalamu alaikum. Welcome students. Students نن مونږه adjective old متعلق به خبره کوم. دا غي comparative superlative degrees تاسو ګورئ ښه. old زموږ سره یو adjective دی دا غي comparative superlative degrees ته وګورئ تاسو elder and eldest دا comparative او eldest کوم دی superlative دا شان چې کوم دی older oldest دا هم دی old comparative او superlative degrees دي. او د دې استعمال وکړو کم ځای کې به استعمالو څنګه به استعمالو سنټنسز کې تاسو ګورئ ښه دې کې به څلور خبرې ځان سره یاد ساتئ ښه په ایلډر ایلډسټ کې به څلور خبرې یاد ساتئ نمبر فرست یوزډ اونلی پر پرسنز دا به د انسانانو دپاره استعمالیږي پرسنز دپاره به استعمالیږي ښه تاسو ګورئ په اولډر کې او دغه شان اولډسټ کې یوزډ فور پرسن انیمل اینډ ثینګز دا به د پرسنز دپاره هم استعمالیږي انیمل ثینګز دپاره به هم استعمالیږي دا پکې ډفرنس وي ور دلته موږ چې used only per persons نو هغه example ورکو he is my elder brother دغه شانتي دویمه خبره usually used for family members the family members د پاره هم موږ استعمالو ښه او دغه example دی my brother is the eldest of 4 siblings په خويندونو کې چې کوم دی دا my brother سره زما ورور په کې د ټولو مشر دی my brother is the eldest of 4 siblings ښه دریم نمبر خبره به یاد ساتو ځان سره هغه سره never followed by then چرې به د دې نه پس then نه راځي ښه که then چرې موږ ولګو دا سنټنس چې کوم دی دا به صحیح دا به انکریکټ دا به غلط دی لکه تاسو ګورئ he is elder than us دا غلط ده بلکې څنګه به لیکلی شو داسې به لیکلی شو چې Ali is the elder of us Ali is the elder of us چرې به د دې نه پس then نه راځي دا خبره به یاد ساتو بل بس یاد ساتو څلورمه خبره also used as noun په تور باندې به استعمالېږي دې سنټنس کې تاسو ګورئ we should respect our elders مطلب دی چې کم سینیئر سټیزنز دي د هغې دپاره تاسو څه ګورئ ښه موږ دا د درېواړو دپاره استعمالولی شو پرسنز دپاره انیملز دپاره ثینګز دپاره دا موږ استعمالولی شو هغه اگزامپلز ورکوو ښه she is my older sister نو داسې مې ویلی شو چې she is my elder sisters لکه څنګه چې موږ دلته ویلي که نه موږ وایو چې دوه قسمه زموږ سره ایجکټیو زموږ د ایجکټیو دوه قسمونه چې کوم دی هغه په مخکې ویډیو کې د هغې ایکسپلینیشن کړو یو اټریبیوټیو یو پریډیکیټیو نو تاسو ګورئ ښه دا اولډر چې کوم دی دا ایټ ا ټایم اټریبیوټیو هم دی او پریډیکیټیو ایجکټیو هم دی او دا ایلډر چې کوم دی دا اونلی اټریبیوټیو دی دا پریډیکیټیو چې کوم دی نشي کېدی په دې وجه دې نه وروسته دین نشي راتلی تاسو ګورئ مخکې سنټنسز ده ښه this is my old car او بل اگزامپل تو ګورئ I had two cats the older of the two is stronger I'm older than Ali تاسو ګورئ I'm older than Ali که موږ لیکو چې I am elder than Ali نو دا به غلطي وجه دا ده چې دلته then دی او چرې چې کوم دی دلته موږ ویلو چې never followed by then چرې به then د دې نه پس نه راځي نو چونکې دا اولډر دی او موږ وویو چې اولډر دا اټریبیوټیو ایجکټیو هم دی او د پریډیکیټیو هم دی په دې وجه چې کوم دی موږ دلته اولډر لګولی شو ایلډر دلته غلط راځي په دې کې تاسو ګورئ ایلډر اولډر دواړه موږ لګولی شو ځکه موږ په اټریبیوټیو ایجکټیو کې ویلو چې دې نه پس راځي داسې ایجکټیوز چې هغې نه پس چې کوم دی هغه ناون راځي نو تاسو ګورئ نو دا موږ بیا لګولی شو که دې نه پس دین راځي نو بیا موږ دا اټریبیوټیو ایجکټیو ایلډر بیا موږ نشو لګولی بیا موږ چې کوم دی څه لګوو اولډر به لګوو ځکه چې اولډر اټریبیوټیو او دغه شان چې کوم دی دا پریډیکیټیو ایجکټیو دی میک سینس تھینک یو